زبانه پاگو او درنه مشران دا کوم چې راغلی زو د دې شکریا نشم ادا کولای چې په کوم ما سره الفاظ کې نشته او زما دا ناس په مالی چې دې مشران دي چرګمارو زمنګا زټو ته سلام کوم دي ز د زو د کوم نه دا زما کوم برګری پټواریان کا دوران چې زو دوی سپورټ کړم او ما ته دومره مینه راغله او ما کې دومره سشتنه او په دې کې دې په باکې سې کړی دي نوزل دې شکریا دا کوم بل زمنګ د سټیج چې کیسه وکړي او خبرو کړه چې تاو د تاو داسې خبره ده په منشور کې زمنګ په منشور کې روبه خبره د تاو ان شاء الله به ورته بیا په خبرو کې دا ده ستمبر کې زمنګ دا سوچ کوي چې دا خدامنګ دا دغه د پاره کوچ یې راځه په پدې موځي بغه په پدې موځي باندې تاسو چې کومه موځه خوښې ته وپاتو عدالت کی پیسی اخلی او پٹواری لزی او پٹواری اسی کار کئی چه لز روپای ما واقعست مثال او پٹواری میزو کو اٹو آگی توی جی لزو بخن غوالا مکن زمان سغتی شیوی یہ خبرو کی داغیم غتی غوالا موزم پیا دزر دا کمینا دا زمان جسو برا برگری دی دیچ ما تکم گیزت راکا و سپورٹ راکا زر دی شکریہ نشم ادا کولی وسلام صاحب کرنل سکھنی